مسلمانان او مومنان ډیر زیات خوشاله دي اور ډیر زیات انتظار وکړو د یو داسې عبادت چې هغه عبادت کولو دپاره هر څوک کوشش کوي، سعی کوي، او هغه عبادت په کومه میاشت کې کیږي د هغه میاشتې دپاره ټول مسلمانان مؤمنان نارینا او زنانا انتظار کوي چې کله به د هغه میاشتې هلال ښکاره کیږي، کله به د هغه میاشتې اعلان کیږي چې د ذی الحجې میاشت شروع شوه. په وخت د پیدایش د اسمانونو او ځمکه رب العالمین دې میاشتې ته یو عظمت ورکړی دی، عظمت والی ګرځول ده، رفعت والی ګرځول ده، د شان شوکت والا مقام مرتبه والا میاشتې ګرځول ده، معظمه ګرځول ده، قابل احترام قابل تعظیم دا میاشت ګرځول ده. دا میاشت ډیره مبارکه میاشت ده. دا میاشت د عظمت میاشت ده. دا میاشت د رفعت د مقام د مرتبه والا میاشت ده. دا میاشت د عبادت میاشت ده. دا میاشت د قربانی میاشت ده. دا میاشت د حج او د عمرې میاشت ده. دا میاشت د الله جل شانه د راضی کولو، د خوشالولو، د الله احکام منلو، الله ته د ځان نږدې کولو میاشت ده. قرآن کې رب العالمین ارشاد فرمائی، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر، بیا دغه میاشت کې کوم اولنۍ لس ورځې دي، ړومبنۍ اولنۍ عشره ده. رب العالمین فرمایي والفجر، قسم دی په وخت د سهار باندې، قسم دی په فجر باندې. مفسرین فرمائی چې د فجر نه مراد سهار مونځ دی، لہذا د سهار دا مونځ دومره د عظمت والا دی، د رفعت والا دی، د مقام او مرتبه والا دی چې رب العالمین په قسم کوي. دغه شان مفسرین دا هم فرمائی د دین مراد هر سهار دی. مفسرین دا هم وایي چې د دین مراد ورځ او سهار د غټ اختر د ورځې دی، ولیال عشر
رب العالمین قسم کئی قسم خری وی زما دی قسم وی پلس شپو باندے والشفعی فشفع طاق باندے والوتر والشفعی پجفت باندے والوتر او پطاق باندے مفسرین فرمائی دا شفعین مراد ورز دلوی اختر دا دویتر نمراد نحما ذی الحجہ یوم عرفہ دا ددی میاشت دا عظمت دا پارا دا رفعت دا پارا دا کافی دا چی رب العالمین پا دے بانی قسم کئی قسم خوری کل چی رب العالمین پا یوسیز بانی قسم وکی حغشیز مقام عظمت رفعت مقام مرتبہ مرادوی دا اصول لے چی رب العالمین پا ہر سیز بانی قسم کولے شی کاغ فجر دے کاغ انور دا کاغ سپوگ میدہ لیکن دا ہیسیو مسلمان مومن دا پارتا جائز ندی چی دا رب العالمین نا علاوہ پا بلچا بانی قسم وکی چی قسم کئی دا رب العالمین پا ذات بے کئی پا نم بے کئی پا بلچا بانی قسم کول دا جائز او درست او ٹک ندی لہذا بے اتفاق مفسرین طول مفسرین لکھے طول مفسرین فرمائی دا طول مفسرون اکثر مفسرون دا خبر دا جدید لسشپون مراد دا غلس شپی دا ذی الحج دی لہذا دی شپو دا عظمت دا پارا دا کافی دا چی رب العالمین پی قسم کو او دا دا حقی عظمت دے رفعت دے مقام او مرتبہ دا بلزے کہ رب العالمین فرمائی وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَات رب العالمین دا دغ ورځو عظمت بیان کو مقام بیان کو مرتبہ بیان را دویم نمبر کے رب العالمین حکم کئی ویذکر اسم اللہ را یاد کئی اللہ لرا عبادت وکئی بندگی وکئی دا رب العالمین فی ایام معلومات پا دغا معلوم ورزو کے دا دغا ورزو نا مراد دغا لس ورزی دا ذی الحج دی چکلا دا ذی الحج میاشت سپوگمی اولی دلیشی او دا کم کس دا قربانی کولو ارادی نیتی نو دا حق دا پارا مستحب دادا چی بیا با دا خپل بدن ویخته هم نکٹ کے او ناخن نکن با هم نکٹ کے لہذا دا دغ میاشتی دا راتلون مخ کی مخ کی زان با مکمل صفا کے مکمل با زان تیارے او زان تیارا اول ستویلے کی گی چی سمرہ ہم درن گناہون شوی دی سمرہ ہم درن دا اللہ جل شانہون نافرمانیانی شوی دی راش اللہ تا اجاڑا رب العالمین تا دسترگن اخ کی تویکا کم گناہ کی مبتلائے کم غلطی کی مبتلائے فوراً دا حغین توبہ باسا سمرچ درنا گناہون شوی دی دہ غیب بارک دا اللہ نمافی اغوڑا مستقبل کی دا عزم وکا چی چرت بز دوبارہ دا رب العالمین نفرمانی نکوم چرت بز گناہ نکوم چرت بز دا اللہ حکم نماتو ما
چرته به هم زد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت و جنازی نو باسما داد د ذی الحجې د پاره تیاری کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دنیا کې چې سمرا ورځی دی سمرا پدې ټول ورځو کې غورا افضل بهترا ورځی هغه صرف د الله سره ورځی دی. دا لس هغه ورځی دی دیکھ هغه عبادت کیږي چې هغه عبادت نور ورځو کې نه کیږي. قربانی کول دا عظیم عبادت دے لیکن دا عبادت هم خاص دے دی میاشت پوری دا دی میاشتی نا علاوہ دا دغا مخصوص و رزو نا علاوہ دا عبادت نکی گی. حج سمر لوی عبادت دے دا اسلام رکن دے لیکن دغا حج او عمرہ یوزے هم پدی میاش کے مخصوص رزو کی گی دہاغین علاوہ نکی گی. لہذا محترم و عزت مند و غیرت مند و مومنان و مسلمانان و نارینا او زنانا و دہاغ میاش رات لو دیر کم وقت پاتی شو دیر کم ورزینا گینٹے پاتی شوی د دغه د پاره بیا ایک سال نور انتظار کیږي او بیا هم والله اعلم چاته به ژوند زندگی میلاویږي او کنه به میلاویږي. ډیر بداسي چې دا بر دیو زندگی د دیو د ژوند اخرانی ذل حجوي دوباره به ورته دا ذل حج په دنیا کې نه نصیب کیږي. لہذا دا د عبادت میاشت بالخصوص دا اللہ سرزی دا اللہ جل شانہ دا عبادت او دا بندگی دی پٹول کی لوی عبادت غٹ عبادت چاغ کی مال ہم لگی اغ کی جان ہم لگی اغ کی وقت ہم لگی اغ دے حج. دویم قسم عبادت پدی میاس کی اغا قربانی دا قربانی دا ہغا عبادت دے چی دا صرف دی میاس کے پدے مخصوص رزو کی گی دا دین علاوہ پورا کال کی دا عبادت نشتا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اختر پورز رب العالمین ته د ټول عبادتونو نه خوښ عبادت خوښه بندگی هغه احراق الدم بیول د وینې دی د ټولو نه غټ عبادت دغه دی. څومره چې یو سړی عبادت وکړي پٹول رزو کی چ اللہ تا پا عبادت بانے سوک نزدیکی گی اغا ہم دق لس رزی دی دے لس رزو کی چ سوک عبادت وکی بندگی وکی رب العالمین تہاغ کس نزدیکی